د یو وخت کہانی دا په یو کلی کې به د خان په نوم یو کس اوسېدو او هغه ډېر زیات غریب و او د ته به کار روزګار نه میلاوېدو او هر وخت به دا په ټینشن کې و. ای سړیا، ته خو بیا کور ته تش رالې؟ تا ځان سره د خوراک دپاره څه رانه وړل؟ مونږ خو بېګانۍ شپه م په نهاره تېره کړلې. ښځې، زه نن ډېر زیات وګرځېدم خو ما ته هېڅه کار روزګار میلاو نه شو او نه راره څوک قرض پیسې راکوي چې کور ته پرې د خوراک دپاره څه راوړم. او کله چې د خان ښځه د خان د خولې نه دا خبره واوري نو د خان ښځه ډېره خپه شي. ای سړیا، ستا خو یو دوستر که نه انعام ګل، د هغه نه قرض پیسې والا. او خو دې ستا خبره صحیح ده، زمزما چې د خپل دوست انعام ګل نه قرض پیسې والما. څه وخت پس بی خان د خپل دوست انعام ګل خواله لاړ شي او په دې وخت کې بی خان د خپل دوست انعام ګل خواله راشي او ده ته بیا وایي: هلکه خانه، څنګه چل دی؟ نن راته ډېر پریشانه ښکارېږي، خیر خو به یي؟ یار انعام ګله، زما لږې پیسې په کار وې، مال چې لږې پیسې راله راکي. صرف دونه پیسې راله راکه چې ځان له په یوه وړه غوندې کرېړۍ والم او ځان له خپل کار روزګار روان کمه. خانه یاره، پیسې به مې دله درکلي وې خو ما سره ځان له پیسې نشته دی، او کمې پیسې چې راسره دي نو هغه باندې ځان له کور دپاره سودا راوړمه. کله چې خان د خپل دوست انعام ګل دا خبره واوري نو خان ډېر زیات پریشانه شي او ډېر زیات خپه شي او د ځان سره بیا وایي: رښتیا خبره ده چې د سختې په وخت کې خپل خوږ دوست هم د چا نه پکارېږي. خانه، ما خو تا ته دروغ نه دي ویلي، ما سره دونه پیسې دي چې لپې زه د خپل کور گزاره چلومه. او چرته لاړ شه، د بل چا نه قرض پیسې راواله، ما سره خو دونه پیسې نشته ری چې زه تاله درکمه. خان چې کله د انعام ګل دا خبرې واوري نو خان ډېر زیات خپه شي او کور ته لاړ شي. ای سړیا، ته نن بیا خپه راغې، راته ښکاري چې ستا هغه دوست تا له قرض پیسې نه دي درکړي. او خان غوسه شي او خپلې ښځې ته وایي: غلی شه ښځې، خوله دې بنده که، دا پخواني دوستان نه دي چې خلکو نه بې ځانونه قربانول، دا د اوسنۍ زمانې خلک دي، دا د چا په کار نه راځي. ښځې، نن ما ته هغه خوږ دوست دروغ وویل او پیسې رانکړې کوم ته چې ما خپل رور ویلی و. او په دې وخت کې د خان خواله خپل زوی راشي: بابا جان، تا ته چې ما ویلي چې ماله به د سکول دپاره بسته راوړې، تا ماله بسته راوړل. بچیا، تا خو ما ته د سکول دپاره بسته ویلې وه خو ماله خپل دوست قرض پیسې رانکړې، نو زه تاله بسته په څه راوړم. بابا جان، هغه به کوم ورځې چې ته به ښه ډېرې پیسې وګټې او ماله به د سکول دپاره بسته او کتابونه والې. او کله چې خان د خپل زوی دا خبره واوري نو خان ډېر زیات خوشحاله شي. ملګرو، د نننۍ کہانی مقصد زمونږ دا و چې په دې اوس وخت کې هیڅوک د چا په کار نه راځي. ملګرو، ډیره مننه چې تاسو زمونږ دا ویډیو وکتله. که دا کہانی خوښه شوې نو ویډیو سره لایک کړئ. که اوسه پورې چا زمونږ چینل نه سبسکرایب کړی نو زمونږ چینل سره سبسکرایب کړئ. مالې اجازه راکړئ د بلې ویډیو پورې. الله حافظ.